السلام علیکم زما حقوقتون کو زنن تاسری دا مکی د روټی یعنی کی د جوارو د روټی ترکیب شیر کوم کوم چې د چپلی کباب په قسم کې ز تیارو ما نو تاسو زما ویډیو اینڈ پوری وګورئ. دا مکی یعنی د جوارو د روټی تیارولو د پاره به مونږ د کی غټ لوښی استعمالو کم کې چې مونږه د غنمو اوړه هغه ګونو په داسې غټ لوښي کې به مونږه د جوارو روټۍ جوړو یعنی د مکۍ روټۍ به مونږه دې کې جوړو. نو زمونږ د پښتو زبان کې ورته جوار ویلی شي او اردو کې ورته مکۍ ویلی شي. د جوارو اوړه یعنی کې د مکۍ آټه تقریبا 4 کپ ما اوشتې ده او دا ما دې چنی نه طریقې سره دا شان چان کړه. کله چې دا چان شي نو دې کې به تاسو مالګه یعنی نمک د خپل حساب سره ملاوئ چې نه کمی او نه زیات وي. دې کې به مونږ ته د سبزی ضرورت وي نو یو عدد پیاز دی او دو عدد ټماټر دی چوب شوی او یو چمچ زیره ده یو چمچ سرخ کردره مرچ دی او شنه دنیا ده یو ګډی. نو دا به مونږ دې کې ملو کړو. دا تاسو شنو پیازو سره جوړولی شئ اوس په فلحال شنه پیاز ما سره نه وو دې ټایم کې. نو ما تاسو سره عام کم وچ پیاز چې وي د هغې نه زه تاسو ته د دې روټۍ تیارول کوم. نو دې کې به لږ لږ مقدار کې اوبه ملاوو او دا به دغه شان لاس سره حل کوو. دا به مونږ نه سخت جوړو او نه به نرمو ځکه چې د دې روټۍ بیا نه د نرمو نه جوړیږي او چې سخت وي نو د دې روټۍ بیا ماتیږي. نو دا به دې لاس دې تلی سره تاسو داسې زور سره حل کوئ چې دا اوړه ښکلی تیار شي. بول بیل کا او هغه بول نما پیڑا جوړ کړه او دا مزان ته دې سایت ته تیار کیږم. تقریبا دې نه چې بول جوړ شو چې پیڑے مې ته جوړ کړې او اوس په یو سایت ته د جوارو اوړه چان کما او همدغه پیڑے نه باز دې کې اوس روټه تیارو. د دې جوارو د روټۍ د تاولو خپله طریقه ده. نو په دې به ډېر زور نه کوئ چې د دې روټۍ ماتیږي. نو کله چې دا تاسو راؤنډ شیپ دې له ورکوئ نو دا به تاسو لاس دا تلی راؤنډ شیپ کې تاووئ. نو دې نه به ښکلی ګول پراټه جوړ شي بالکل د پراټې په شکل کې نری شان پراټه تیاریږي دې نه. نو تاسو به دې لا زور ډیر زیات نه ورکوئ دا زور سره ماتیږي. بس تلی مدد سره به تاسو ورو ورو راؤنډ شیپ ورکوئ په خپله به دې نه ګول پراټه تیاریږي. تاسو ګورئ زه څنګه طریقې سره تیاروم. دا به تاسو ټولې تیارې کې او ځان ته به کې دی او بیا به فرای کې. په دې پین کې اوس ما تیل ګرم کړی دی او د ډکن نه به دا روټۍ زه ورو ورو ښکته کړم آیل ته. نو آیل تقریبا په درمیاني آنچ باندې اور باندې ما ګرم کړی دی او روټۍ بالکل تاسو ګورئ نه ماته شوه او نه خرابیږي. نو دا به مونږ په کم ګیس باندې په کمه چوله باندې پخو. دې پسې به مونږ چوله درمیاني لګوو د درمیاني نه تقریبا کمه چې زموږ روټۍ دننه ښکلې اوچه پخې شي او دا سوځي نه بهر اور سره تقریبا چې د دې اور څومره کمې نو هغومره د دې روټۍ ښکلې تیارېږي. د جوارو د روټۍ طریقه څه دومره سخته نه ده خو که تاسو زما دا ویډیو فل واچ کړه نو تاسو ته به د دې اندازه وشي چې روټۍ د جوارو تیارول ډېر اسانه ده ګرانه خبره نه ده. او که بیا یې داسې ساده روټۍ تیارېدل خو ډېر اسانه خبره ده. او که داسې طریقې سره چې مطلب د چپلی کباب په قسم کې تاسو مکۍ روټۍ جوړوئ نو دا لږ مشکله ده خو هېڅ مشکله نه ده. زما ویډیو تاسو اینډ پورې وګورئ نو تاسو ته به طریقه بالکل معلومه شي. که ستاسو زما ویډیو خوښه شوې زما ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ.
د کنټې بٹن پریس کړئ چې تاسو ته زما نوې ویډیوز ژر ملاوي.